چې په خپل سر ستا د غمونو اندازه اخلم لکه په خپلو اوږو خپله جنازه اخلم چې په خپل سر ستا د غمونو اندازه اخلم لکه په خپلو اوږو خپله جنازه اخلم او د غریبۍ زړه چودې جون به مې بدل کړې خدایه که نه خو همداسې به ټاټکې په کوازه اخلم او په شوګیرو خو مې د سترګو نظر خو م لاړلو خدای چې کله به کوټې له دروازه اخلم او یو دوه شعر ډېره مننه د غریبۍ زړه چودې جون به مې بدل کړي خدایه که نه خو همداسې به ټاټکې په کوازه اخلم او په شوګیرو خو مې د سترګو نظر خو م لاړلو خدای چې کله به کوټې له دروازه اخلم او بدرې شعرونه نور چې جهان ورته په یو دوه کې خیران دی په اپلتو سر پښتون او مسلمان دی او په دنیا کې چې د هر څه نه ارزان دی بل څه نه دي خو بس سر د نر افغان دی او ازل دی چې ستا په مخ باندې ویښته شوي دي بلا کانې زما په زړه شوي دي ډېره مننه چې ستا په مخ باندې ویښته شوي دي بلا کانې زما په زړه شوي دي د خپل نصیب او خپل غربت په وجه لوبې مې ښې په ژوندانه شوي دي او ګیله به دواړه د تقدیر نه کوو تا سره څه ما سره څه شوي دي او ته وې ښایسته او زه مینوم ځکه ما سره بد تا سره ښه شوي دي او زما او ستا د محبت د ونې په خره څانګه کې وینه شوي دي زما او ستا د محبت د ونې په خره څانګه کې وینه شوي دي او ما اراده د خودکشۍ کړې ده خبرې بیا ستا د واده شوي دي او ناصره دا به مې د زړه وینه وي ډېره مننه ما اراده د خودکشۍ کړې ده خبرې بیا ستا د واده شوي دي او ناصره دا به مې د زړه وینه وي په اننګو کې چې سره شوي دي او یو غزل بل دی چې داسې پرېږده په اختر نه ملاویږي خدایه ما سره دلبر نه ملاویږي او داسې پرېږده په اختر نه ملاویږي خدایه ما سره دلبر نه ملاویږي ستا د غاړې میلونو پسې ګرځم په مردانو پېښور نه ملاویږي دا به څه کوو څه ګرانه زندګي ده چې مې زړه ته د زړه سر نه ملاویږي ډېره مننه دا به څه کوو څه ګرانه زندګي ده چې مې زړه ته د زړه سر نه ملاویږي ستا د خاله به زه څنګه خبردار شم د مودو نه د نمبر نه ملاویږي او ستا ناصر ستا په کوڅه کې شلو ستړی ډېره مننه ستا د خاله به زه څنګه خبردار شم د مودو نه د نمبر نه ملاویږي ستا ناصر ستا په کوڅه کې شلو ستړی ورته ستاسو د کور بر نه ملاویږي ټوپک به مات کړم قلم به واخلم د ترکۍ په لور قدم به واخلم او تالش خفګان د تربور نه غواړم شریک پټې د مړه کم به واخلم